بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو زه نن غواړم چې تاسو ته د مایکروټیک LHG5 روټر کنفیګریشن وکړم او د دې کنیکټیویټي درته وکړم. ټول نه مخکې تاسو ته LHG5 روټر پکار دی چې څنګه تاسو ته ښکاري. دا موږ سره LHG5 روټر دی. تاسو ته ایترنیټ کیبل ضرورت دی. دا ګورئ ایترنیټ کیبل دی او ډیټا پلس پاور کیبل درته پکار دی او یو درته اډپټر پکار دی. دا اډپټر وګورئ، دا ما په برق کې وهلی دی. صحیح ده. دا کیبل راغلی د اډپټر دلته، دا ګورئ ډیټا پلس پاور کیبل سره کنیکټ دی. بیا د ایترنیټ کیبل یو اینډ د راوټر سره کنیکټ دی، بیا بل اینډ یې دلته ډیټا پلس پاور سره کنیکټ دی. بیا ډیټا پلس پاور کم اینډ چې دی هغه کمپیوټر سره کنیکټ دی. نو په دې شکل باندې تاسو د راوټر کنیکټیویټي د کمپیوټر سره کولی شئ. او کله چې داسې کنیکټیویټي مو کړه نو بیا تاسو کولی شئ چې خپل کنفیګریشن وکړئ. څنګه چې تاسو ته ښکاري دا سټیټس درته ښکاري، پاور، یوزر او ایترنیټ. صحیح ده. تر اوسه کنفیګریشن نشته نو هغه سیګنلز موږ سره زیرو دي. کله چې کنیکټیویټي وشي نو دا سیګنلز پوره کیږي. نو د راوټر کنیکټیویټي د کمپیوټر سره په دې شکل کیږي. نو په بله ویډیو کې هم د دې راوټر کنفیګریشن درته ښیم او چې څنګه کنیکټیویټي د دې کیږي. نو تاسو دویمې پارت 2 ته به منتظر شئ، دویمې ویډیو ته. ډیره مننه.